د افغانستان اسلامی مرد حکومت علاګل مجاهد نیولې زوی وای دا یو د سسدا اسلامی مراد افغانستان د ولسی جرګی په خوانه غړی علاګل مجاهد چې لنجمنه چیرې بلل کیږي د قتل په یو قضیه کې د لاس لرلو په شک نیولې ده. د کابل امنیه کمانډانې ویان خالد زادران پر ټویټر لیکلی چې علاګل مجاهد د مقتول قاری سید الله په قضیه کې چې د 1402 کال د 12 په نهمه تاریخ وژل شوی مزنون ده. موجود مدارک شواهد او د قاضی د تحقیق ډول ایجاب کوي چې د نوموړي ازادي محدود شي. لدی عملی د تحقیق تر بشپړې دو او د صلاحیت لرونکو محکمې تر حکم په توقیف کې د پاتې کېدو تصمیم ونیول شو. په کابل کې د اسلامي امارت د پولیسو یوې سرچینې رسنیو ته وویل چې د یاتم د وژنې په اړه دوه نور کسان نیول شوي او د هغوی له پوښتنې ګروېګنې وروسته علاګل مجاهد هم نیول شوی دی. د علاګل مجاهد زوی رسنیو ته ومنله چې پلار اسلامي امارت نیولی او وایي چې دا د یوې دسیسې په پایله کې نیول شوی چې په خبره یې نه پلار او نه هم دوی ترې خبر و. د علاګل مجاهد زوی وایي کله چې پلار بیرته افغانستان ته ستون شو دا دسیسه بیا ورته جوړه شوه. د وایي پلار د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت سره دی او کورنۍ نه پوهیږي چې ولې نیول شوی دی. تیر کال علاګل مجاهد رسنیو سره په یو مرکه کې ویلي وو چې دا څه هیڅ تمه نه و چې اسلامي امارت به ناسم چلن ورسره کوي. ښاغلی مجاهد یو څه موده په ترکیه کې و پر نوموړي د ځمکې د غصب او زور زیاتي تورونه هم شته. هغه رسنیو ته ویلي وو چمتو دی چې محکمې ته د ځان سپینولو لپاره ولاړ شي. ښاغلی مجاهد تیر کال رسنیو سره یو مرکه کې ویلي وو چې اسلامي امارت په حکومت کې به له هغو کسانو سره محکمو کې شریعت کوي چې وړمکالی له نوموړي سره په کابل کې ناسم چلن کړی و. علاګل مجاهد له افغانستان له وتلو مخکې کابل کې طالبانو نیولی و، په یوه رینجر کې کینولی و او یو ساتونکي پرې ملنډې وهلې وې. دا ویډیو پر حواله رسنیو ډیره لاس په لاس شوې وه. نوموړي دا هم ویلي وو چې وړمکال د ترکیې حکومت 24 ساعته وخت ورکړی و چې له دغه هېواده ووځي. ښاغلی علاګل مجاهد له ترکیې نه تهران ته ولاړ او هلته تهران کې د اسلامي امارت له سفیر سره هم کتلی و او رسنیو کې تهران کې د اسلامي امارت له سفیر سره اخیستل شوي انځورونه لاس په لاس شوي وو.